بسم الله الرحمن الرحیم. نننې لیکچر چې دی هغه د کوارډیټیک ایکویشن د جوړولو په اړه کې دی. د اوسه پورې خو به مونږ د کوارډیټیک ایکویشن به زمونږ سره موجود و، د هغې نه به مونږ روټس راویستل او روټس به معلومول، خو نن به مونږ الټه کار کوو او زمونږ سره به یو کوارډیټیک ایکویشن چې دی د هغې روټس موجود دي او د هغې نه به چې کوم دی مونږ کوارډیټیک ایکویشن معلومو، یعنې هغه ایکویشن به ترې معلومو د کوم نه چې دا روټس زمونږ سره جوړ شوي دي. نو د هغې دپاره به مونږ یو جنرال چې کوم دی یو جنرالایزیشن کوو، یو فارموله به جنرالایز کوو چې هغه به زمونږ سره صحیح. نو که تاسو وګورئ که یو کوارډیټیک ایکویشن وي او د هغې جنرال فارم وي چې ax سکویر جمع bx جمع c از ایکول ټو 0، نو مونږ ته پته ده چې دی ماینس کوفیشنټ آف b ډیوایډ بای کوفیشنټ آف x سکویر برابر دی او پروډکټ آف دی روټس چې دی کانسټنټ ټرم ډیوایډ بای کوفیشنټ آف x سکویر برابر دی. نو که موږ داسې کار وکړو چې دا ټول ایکویشن موږ د کوارډیټیک دا په کوفیشنټ آف x سکویر باندې ډیوایډ کړو، یعنی ax سکویر پلس bx پلس c از ایکول ټو 0 دا په دې باندې ډیوایډ کړو په دې a باندې، ټیک ده. نو د دې نه به زموږ سره سره شي x سکویر جمع b بای a انټو x په دې مخکې موږ خبره کړې جمع c بای a از ایکول ټو 0. نو که تاسو اوس دې ته وګورئ دې ایکویشن ته چې زموږ سره ګوره سم آف د روټس چې دی هغه د څه برابر دی؟ د ماینس بی بای ای برابر وي. نو که زه دا ماینس دلته نه دلته راولم او ملټیپلای کړم نو دا به څه شي؟ ماینس الفا ماینس بیټا به شي که نه شي از ایکول ټو بی بای ای به شي. نو زه دا داسې لیکلی شم که د دې نه زه دا ماینس کامن واخلم ماینس 1 نو دا به الفا پلس بیټا شي واپس او دې طرف ته بی بای ای به برابر شي. نو دا بی بای ای چې دی د دې په ځای زه دا ماینس الفا پلس بیټا پټ کولی شم، اوس که نه شم بلکل شم پټ کولی. نو چې دا زه دلته پټ کړم نو دا به څه شي؟ ایکس سکویر ماینس د دې بی ماینس بی پای الفا په ځای به زموږ سره څه پاتې شي؟ یعنې د دې په ځای دا به څه شي؟ دا به ماینس بی د پلس بی بای ای په ځای به زه پټ کړم ماینس الفا پلس بیټا، دا مې پکې پټ انټو ایکس، ٹھیک شو، پلس د سی بای ای په ځای به څه پروډکټ آف دی روټس کېدم، دا خو مخکې موږ ویل چې دا د دې برابر از ایکول ټو 0. نو اوس دا چې زه په ورډس فارم کې ولیکم نو دا به داسې شي چې ایکس سکویر ماینس سم آف دی روټس ملټیپلایډ بای ایکس پلس پروډکټ آف دی روټس از ایکول ټو 0. دا زموږ سره جنرالایزډ فارم شو، صحیح ده. که دوه روټس زموږ سره کې ونی نو موږ به داسې چل وکړو چې ایکس سکویر ماینس د هغې دواړو روټسو جمع انټو ایکس پلس د هغې دواړو روټسو ضرب از ایکول ټو 0، دا هغه کوارډیټیک ایکویشن دی، صحیح ده. داسې به موږ سمپل وایو. اوس که په دې باندې موږ یو اگزامپل وکړو موږ ته به نور هم دا ایزي شي چې دا د څه برابر دی، ټیک شو. نو زموږ سره دا یو اگزامپل دی، په دې اگزامپل کې موږ ته ویلي دي چې یاره فارم ا کوارډیټیک ایکویشن ود روټس 3 and 4. تاسو ته ما څه ویل چې ایکس سکویر به ولیکئ ماینس سم آف دی روټس به ولیکئ انټو ایکس به ولیکئ او پلس پروډکټ آف دی روټس به ولیکئ، نو دا به برابر دی 0. د دې نه به هغه کوارډیټیک ایکویشن جوړېږي. نو دواړه روټ زموږ سره 3 او 4 دی، نو سم آف دی روټس 7 شو او پروډکټ آف دی روټس 12 شو. نو کوارډیټیک ایکویشن زموږ سره څه شو؟ ایکس سکویر ماینس 7x پلس 12 از ایکول ټو 0. دا کوارډیټیک ایکویشن دی زموږ سره. دیو د سم آف دی روټس مخکې موږ ویلي چې سم آف دی روټس په اس باندې ډینوټ کړی دی او پروډکټ آف دی روټس چې دی هغه په پی باندې ډینوټ کړی دی، ټیک شو. نو دا فارموله داسې لیکلی ده چې ایکس سکویر ماینس اس آف اس انټو ایکس پلس پی از ایکول ټو 0. دا خبره په دې خبره کې داسې څه نشته دی، ټیک ده. په دې باندې به اوس موږ د ایکسرسایز 2.4 یو څو کوېسچنې وکړو نو انشاءالله نور به تاسو ته کلیر شي. دا ایکسرسایز دی او د دې ایکسرسایز یو څو کوېسچنې به اوس کوو انشاءالله، نو تاسو ته به آسان شي. په دې ایکسرسایز کې موږ ته څه وایي؟ دا ایکسرسایز 2.4 دی، ټیک ده. په دې کې کوېسچن نمبر 2 دی. په کوېسچن نمبر 2 کې دا 1 2 3 4 5 جزونه دي. کوېسچن نمبر 1 ته که وګورئ زموږ سره یو روټ چې دی هغه الفا زموږ سره د 1 برابر دی او بیټا زموږ سره د 1 over 2 برابر دی. موږ ته څه وایي؟ فایند د کوارډیټیک ایکویشن هوز روټس آر دا. نو جنرال فارم آف د کوارډیټیک ایکویشن زموږ سره څه دی چې ایکس سکویر ماینس sum of the roots multiplied by x. دا x په داسې ولیکم چې د ملټیپلای او د x په منځ کې فرق راشي،
یا دلته به x په ځای ډاټ ولیکم صحیح ده کراس په ځای ماینس پلس product of the roots is equal to 0 دا زموږ سره فارموله ده نو په دې فارموله کې ګوره زموږ سره دلته کوفیشنت اف x چې دی دته به ګوره دا 1 دی ٹھیک ده نو x سکوير په x سکوير باندې راغی او ماینس سم اف دی روټس یو روټ چې دی یعنی الفا جمع بیٹا دا راته ویلې چې دا معلومه ولدي او ماینس x plus product of the roots alpha times beta is equal to 0 نو سمپل روټس پکې پټ کول دي x سکوير ماینس الفا پلس بیٹا یعنی 1 plus 1 over 2 نو دا به ولیکو 1 plus 1 over 2 into x plus alpha into beta یعنی 1 times 1 over 2 is equal to 0 نارملی دا څه کوېسچن په کار دی په ام سی کیوز کې راځي ځکه دا وړې وړې کوېسچن دی ماینس 3/2 راځي د پلس 1 plus 1 over 2 نه ٹھیک شو into x راځي او plus 1 over 2 راځي is equal to 0 دا نه اوس موږ دوباره کوادریټک ایکویشن جوړو دا 2 ته ختمه کړه 2 د هر یو دغه سره ملټیپلای کا نو دا 2 چې ته ملټیپلای کې دا به 2x سکوير شي minus 3x بشي او plus 1 is equal to 0 دا زموږ سره کوادریټک ایکویشن معلوم شو دا کوادریټک ایکویشن نه کم نشي دا هغه جوړیږي ٹھیک ده دا کوېسچن وشو اوس دام سمپل ان سی دی د کوم څه نشته دی دا مين سی خو انډر روټ ته پکې نور پدې کې څه ګران دي ٹھیک شو نو دا به زه ولیکم چې x سکوير دا به زه دې ولیکم دا کوېسچن نمبر 3 به وکم کوېسچن نمبر 3 x سکوير minus sum of the roots دوه روټس دي کنه نو 3 plus under root 2 plus 3 minus under root 2 into x plus product of the roots یو 3 plus under root 2 دی او multiplied by 3 minus under root 2 او is equal to 0 نو x square minus ګوره دا او دا یو بل سره کټ شو نو دا 6x شو plus ګوره کدی ته وګوره دیزی ته نو دیزی ته کوم وګورو یو فارمولا ساده یو a plus b دی او بل a minus b دی نو ګوره دا دوانه بدسي شي چې 3 سکوير minus 3 سکوير دا موږ دسی ولیکو چې 3 سکوير minus under root 2 whole square is equal to 0 now x square minus 6x plus now minus 2 सही था 2 ऐसा कर शो is equal to 0 now दा से शेष हो x square minus 6x plus 7 is equal to 0 دا زمون سره دا क्वेश्चन راغی ٹھیک ده اوس کومه دا بل क्वेश्चन کوو نو دا بل क्वेश्चन هم آسان دی ډیر آسان دی دا بسنګ کوو د دې روټ زموږ سره په جنرال فارم کې دي نو دا فارموله زنه کټ کوم دا بدلته ولیکم ٹھیک شو دا وایي چې یو روټ زموږ سره a دی بل -2 دی کوېسچن نمبر 4 بسنګ کی نو x سکوير minus sum of the roots یو روټ a دی یو چې دی -2a دی صحیح شو into x plus product of the roots یو روټ a دی او بل -2a دی او is equal to 0 شو ٹھیک شو نو x سکوير minus د دې نه سره a minus 2a into x راغی او دا a چې د -2a سره ضرب شي نو -2a سکوير ته جوړي is equal to 0 نو دا څه شي شو x سکوير minus a چې د -2a نه minus شي یا plus a چې د -2a سره جمع شي نو -a into x -2a square is equal to 0 نو دا چې فردر مون سال کو نو دا دینه بسره شي ان شاء الله دا دینه برای شي چې x سکوير plus ax minus 2a square is equal to 0 اوس دا چې کوم نه دا باندې کنفیوز کوی دا ax square plus b equal to 0 د دې a سره باندې کنفیوز کوی ٹھیک ده دا باندې a سره نه کنفیوز کوی ځکه چې دا موږ تر دای موږ ته ویلې دي چې دا روټس دي دا موږ سره ځان نه دي پټ کړی ٹھیک ده کنه او دا په جنرال فارم کې نو کته سو ګوري پدې کې دا c ټرم چې دا -2a سکوير دی او دا b چې دی نو دا د a برابر دی ٹھیک ده نو دا کوادریټک ایکویشن دی نو ګورئ دلته 2a سکوير دی د دې مطلب دا نه دی چې دا خو کانسټنټ نه دی دا خو پدې کې سمپل 2 بتاړو نه دا a بم یو کانسټنټ دی لکه a پرس کا 3 شي نو 2 into 3 times 3 نو 2 into 9 18 نو دا -18 شي صحیح دا بیا مې وینځه نو دا چې کوم دی په دې طریقه باندې موږ یو کوادریټک ایکویشن جوړو ٹھیک ده نو دا د کوادریټک ایکویشن د جوړولو سمپل طریقه ده سمپل فارمولا سره
چې x square minus sum of the roots multiplied by x plus product of the roots is equal to 0. دویمه خبره به کې یاد ساتلې چې د x square نه دی خو به صحیح کوفیشنټ به ونی صحیح ده کنه minus sum of the roots x square کوفیشنټ به ونی. نو دا زموږ سره د نننی لیکچر خلاصه وه او ان شاء الله موږ به وګورو مخکې که په ایکسرسایز کې څه کولو مزید نو هغه به مو وکړو که اسانه